شرط خو بهتره مینوال ته معلوم دی سویپ ته او سپینر باندې مخامخ لوبه ده ډېرې لوبې شوې دي خو ما چې کله د نیوزیلینډ خلاف په انډر 19 کې 2013 کې کومې لوبې وکړې هلته ما کوم سیپونه ولي وو هغې نه ما ډېر خوند اخیستی بلکل چې کله څوک په کوم شاټ آوټ شي یا خپل شاټ وي فیوریټ شاټ وي خفه کېږي خو پښمانه شوی ځکه نه یم چې په هغې شاټ باندې زه رنځم کوم سویپ خو اوله سره ما ته خوند راکولو خو کله چې ما په انټرنیشنل کرکټ کې بي ډي ویلرز ولیدو د ساؤت افریقا لوبغاړی نو هغې نه ډېر زیات متاثره شوم نو ما سویپ اوس ډېر شوقي یم لوبې کې خو زه ډېر زیات کوشش کوم چې رن هر خوا وکړم زما ډېر توجه چې هغه سویپ باندې ځکه اکثره غواړم چې سپینران په سویپ باندې خراب کړم خو همیش ته په کتو باندې کوم میچ کې چې د سویپ ډېر ضرورت وي سویپ کوم او کوم میچ کې د سویپ ضرورت نه وي بیا نه وم